بسم الله الرحمن الرحيم مونږ نن دلته راغلي یو ناس یو یقینا پیر صاحب تاسو ته خبرې وکړې پیر صاحب زموږ مشر دی زموږ محترم دی او څنګه چې پیر صاحب تاسو ته وضاحت وکړو دینه مخکې یقینا دغسې شوی هم ده چې مونږ په زیاتو مناظرو کې یو ځای وو بلکې کله کله به مونږ تر کتاب نیم ضرورت شو مناظره کې نو مونږ به پیر صاحب سره رابطه وکړله کتاب به هم ورنه راوغوښتو ورغلي یو ورته کله کله دغه سیم شوی دی چې پیر صاحب مونږ ته دعوت راکړی دی مونږ ورغلي یو مناظرې ته په زمونږ مینځ کې یو روري او یو تعلق او یو محبت او هغه مخکې مو اوس هم دی الحمدلله زره بحث نه مخکې د خپل ویډیو په ذریعه باندې هغه ټولو هلې باطلو ته وویم چې د اهلیه کو په مینځ کې همیشه اختلاف بعضی وخت کې راغلی دی د پیر صاحب موجودګۍ کې ویم باطل زمونږ د دغه مجلسونو نه دغه فایده نه اخلي انشاءالله ولز کې کله پیر صاحب د کوم باطلو سره خبره راغله نو زه به د پیر صاحب په ولري سب دغه په ملګرو کې ولاړ یم انشاءالله ولز سپایي په حیثیت باندې دویم نمبر خبره بعضی خبرې دغسې راغلي اوس پیر صاحب وویل شاید چې زما په حوالې سره پیر صاحب ته بعضی معلومات غلط چا رسولي وي او غلط رسېدلی وي ورته مثلا پیر صاحب ما ته وویل چې دعا بعد هغې نه مخکې یو خبره بل حکم ده زمونږ مجلس شروع کیږي مونږ چې راتلو ما خپلو ملګرو ته وویل چې پیر صاحب مونږ مشر دی او پیر صاحب ته هم دلته وایم چې که تاسو مونږ ته تیزی خبرې مو کوي تاسو اوله کې خبرې وکړې نو که زمونږ څه ګیله نشته که تیزی مو کوي حتی که به مونږ ګزاره مو کوي انشاءالله ورځ مونږ نه درکوو جواب ما خپلو ملګرو ته مې ویلي دي چې مونږ مجلس کې ناست یو البته تاسو سره نور ملګري دي نو هغوی دي دغه سمرې چې گزاره دي کوي هغوی دي دایره کې به اوسېږي باقي پیر صاحب نو هغه مونږ د مشر په حیثیت ذره ګڼو انشاءالله مونږ هره خبره هر سیز برداشت کوو د هغوی درېیمه خبره پیر صاحب د دعا به د سنت په حوالې سره وکړله یو خدا ده چې دعا به د سنت د هغې اختصاص تخصیص او التزام چې دی هغه زه خپله بدعت ګڼم دغه زمونږ د علمای دیوبند مسلک مشرب موقف دی باقی دعا به د سنت ته بدعت ما نه ویلي دي که د چا سره زما څه قسمه دغسې تقریر ورسره یا تحریر ورسره چې مطلقا دعا به د سنت ته ما بدعت ویلی بغیر د التزام او تخصیص نه نو هغه څوک هم پیش کولی شي زه به جرم ورکم انشاءالله دویم نمبر د میلاد په حوالې سره نو هغې حوالې سره زمونږ مناظره هم شوې ده پیر صاحب نه پکې یو دوه درې څلور کتابونه مونږ راغوښتي وو هغه دعوه به هم شاید پیر صاحب هغه مناظره که نه یې اورېدلې زه بله نور ته بیا وویم چې باقي کې مونږ دعوه دا ایښې وه چې هغه میلاد یو خو جشن عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم هغه نه یادوم میلاد النبی یا سیرت النبی چې تخصیصاتونه پاکي د بدعاتونه پاکي کوم چې بریلیان کوي او ډاغې شیخ صاحب رحم الله هغه په اخرنو جلسو کې په پېښور کې دې خبرې وضاحت کړی وو د هغې زه قایل یم نن بیا د میډیا په ذریعه سره هم د دې نه مخکې بار بار ویلي دي البته که پیر صاحب د زما په حوالے سره چا غلط معلومات را رسولي وي چې زه دغې ته ناجایز ویم نو زه نن نویم چې دغه په ما باندې دروغ ویلي دي که تاسو ته څه قسمه دغسې تقریر یا تحریر زما را رسېدلی چې ما سیرت النبی صلی الله علیه وسلم یا میلاد النبی صلی الله علیه وسلم په نوم وي د دې بدعاتو نه د دې تخصیصاتو نه پاک وي او ما ورته بدعت ویلی بېشکه بسم الله کې ما ته کینې زه به نن د تاسو په لاس توبه وباسم هغې دریم نمبر پیر صاحب د محمد بن عبدالوهاب نجدي صاحب په حوالې سره خبره وکړله نو پیر صاحب هغه یو مستقل موضوع ده تاسو په هغې حوالې سره وکړله ما خپله د اولې ورځې نه چې په هغې موقف پیش کړی دی خپل ما ویلي چې زمونږ د علمای دیوبند د اکابرینو اقوال په دې کې مختلف راغلي دي بعضو اکابرو توثیق کړی دی بعضو په هغې باندې جرحه کړې ده ما په هغې کې چې کوم موقف یې کړی هغه دا دی چې زمونږ کومو اکابرو ته څنګه د هغه په باره کې معلومات رسېدلي او د هغې په باره کې هغوی رائے قائم کړې ده لحاظه څوک چې مطلقاً هغه خلکو ته نجدیان وایي هغه بل چا ته منسوب کوي څوک چې محمد بن عبدالله بن نجدي توثیق کوي زه دې ته غلط ویم ځکه شیخ حسن جان شهید رحمه الله ته زه نجدي نشم ویلی شیخ سرباز خان صفدر صاحب ته زه نجدي نشم ویلی مولانا شیخ احمد گنگوئی رحمه الله ته زه نجدي نشم ویلی فتاوی رحیمی والا ته زه نجدي نشم ویلی شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب ته زه نجدي نشم ویلی یعنی چشمار باندې راواخلی ډیر اکابر دي خو مولانا منظور احمد نعماني چې د بریلت په خلاف ژوند تیر کړی زندگی او زموږ د اکابرو معتمد مناظرو په دې موضوع په دوه دي نعماني شهید چې بیر صاحب سره وي د حکیم الامت مولانا سواری تنویر مولا چې خپل د مناظرو خلاف وو لیکن مولانا نعماني صاحب هغه سړی چې مولانا تنویر صاحب رحمه الله په هغه باندې اعتماد کړی او د خپل طرف نه نماینده مناظر لیږل وو هغه په دې باندې مستقل رساله لیکل د موږ څنګه نعماني صاحب ته نجدي وویم بهرحال پیر صاحب په هغې کې تاسو کوم موقف اختیار کړی وغیر تشدد وو د سختۍ وو نو زه په هغې کې تاسو سره متفق نه یم زما موقف هغې باره کې دا و چې زه یو طرف ته تشدد قایل نه یم زمونږ د اکابرو څنګه رایي چې په هغې کې دواړه طرف ته اره راغلي دي زه دواړو احترام کوم باقي د هغې نه پس د میتې ذاتي بلاکې
نو مایت ذاتی بلاکیب چې ورسره نه دغه مونږ نه یو قید. البته په دې کې یو طرف ته انتهایی تشدد شروع شو. په دې کې ما تقریبا د 200 نه زیات عبارت د علماي دیوبند ذمہ دار راغونډ کړی دي چې هغوی د مایت ذاتی بلاکیب قائل دي. نو کم خلک چې دې ته وایي چې علماي دیوبند بعضی خلک دلته په کې کې دغه سی او چې هغوی باقاعده تکفیر کوي دغه چا چې دې قائل مونږ میدان تر هغوی خلاف راووتو د علماي دیوبند د دفاع په خاطر باندې. او پیر صاحب زموږ طریقه کار همدار کله چې یو موضوع راشي قسم دی زما د ملګري ناست دي د یوې هفتې پورې مونږ په دې کې خبرې نه کوو. مونږ لګیا یو د علماي دیوبند مشرانو اکابرو کتابونه را جمع کوو. په دې کې د علماي دیوبند اجماعي قول ګورو. چې کله اجماعي قول وګورو د هغې نه پس زه خپل ټول هر څه ګزار کوم د هغې دفاع شروع کوم. هغې لپاره دلایل را جمع کول کلم الله دې نه کې هغه ورځ چې زه خپل رایې پسې روان شم یا د خپل ذات په بنیاد باندې. او دغه مونږ ته شیخ سرور خان صاحب درس رحم الله هغه مونږ ته ویلي وو چې ډېر کړه ته ماته په 60-70 ساله زندگی کې شیخ صاحب درس رحم الله هغه وو چې خپل پردو ټولو مرلو علماي دیوبند خپل ترجمان تسلیم کړی وو. هغه اخرنی وصیتونو کې دا وو طلباو ته به ویل بچو نه خو د تاسو علم علماي دیوبند ته رسي نم تقوا رسي بس په هغې اعتماد کوئ. نو زما خپله باندې هغه رایې د په دغه قایم پیر صاحب کې دغه غلطي تاسو راته ووایي پرې بهږدو. باقي د کرامت په حوالې سره نو زه دلته ویډیو مخې ته ناست یم پیر صاحب ناست دی قسم بالله ما ته هغه وخت کې دا پته نه وه چې پیر صاحب اختیاري ورته وي یا غیر اختیاري ورته وي. صدور ته زمونږ د سیفیانو سره مناظره وه د غیر الله نه په مدد غوښتو باندې مفوق الاسباب. سیفیانو سره زمونږ دا مناظره پر ریکارډ باندې را دا وچلی دا اخر بل اخر خبره دې تر اعلی کرامت اختیاري دی کنه دی اختیاري معجزه اختیاري د ټول بنیاد په دې باندې ودرېد غیر الله نه په مدد غوښتو باندې. بل پیر صاحب تاسو ته را په دره شیخ سربخان صاحب درس علماء دیوبند خپل مسلم ترجمان تسلیم کړی دی رای ہدایت په دې موضوع باندې لیکلی ده. دې په جواب کې صرف بریلیانو کتاب لیکلی دی. بیا شیخ صاحب درس رحم الله د وفات نه پس د کراچۍ نه زمونږ علماي دیوبند هغې جواب کړی دی. علماي دیوبند د دې په اختیاري باندې نه چرته قول شته دی نه په هغې باندې چرته کتاب شته دی نه پرې رساله شته دی. په دې باندې پیر صاحب چې کومه خبر وکړه چې د علماي دیوبند درې اقوال قص ته ویلم. نو زمونږ بحث په قصد کې نه دی زمونږ بحث په اختیار کې دی قدرت کې دی. قص جدا خبر دغې ارادې ته ویل کېږي د هغې مونږ قیل وو په خپل ذهن سره مناظره کې وضاحت وکړو تفصیل به وکړو. خبره په قصد کې نه ده پیر صاحب خبره په اختیار کې ده انشاءالله ولس هغه به مخکې کلو چلو. د دې نه پس بیا پیر صاحب ویل چې زما رایې دا ده پیر صاحب مونږ تاسو احترام کوو یقینا قسم دی زه کوم تاسو دا غینه مخ کیول چې دوه بعد سنت په والی سره خبر رااله تاسو ته بده یاد وي پیر صاحب چې کوم ورځې کې زمون استاد خبر ډیر ترخی شو مخ کی کال حاجی عثمان سے بیره بیتو غل زمون استاد مجلس ختم کو په دې ورځو کې بازی ملګرو کې زمون طرف نو زما سره دغه سیوی چې محبت به ساتي خو واسطه را بیتو دی وی هغه چې کله بیا دې شو روکلا زور ته بذات خود باندې راغله ما ویډیو مې وکړل چې د پیر صاحب بې ادبي به احترامي به هیڅوک نه کوي. ما ویډیو وکړه تاسو به کتلي جواب یې پغې باندې په دغه سي موقع باندې ما پوسټ کړل د ملګري مې منع کړی دي. او زما ذمہ دارو ملګرو کې تاسو کې چاته شکایت وي زما سره تعلق ساتي ما ته وې زور نه په فیسبوک باندې زه دغه ته تنبیه کوم چې ولې کې دغه سي زوره چې یو کس باندې بهرحال دا خو جدا خبره دي. پیر صاحب خو نن مونږ او تاسو راغلي یو خدای د احترام په ماحول کې مونږ تاسو کې خبر راته زیاتی وکړي. نن خبره پیر صاحب د سنه جوړه شوله مخکې دا مفتي صاحب حکیم صاحب دیناستې دوه ځل درې ځل زما خوا ته راغلي دي په دې موضوع باندې زموږ استاذ خبرې شوې د محمد رحیم کلامي ناست دی. دې ما ته وویل چې پیر صاحب خو هم د اختیار نه مراد اسباب اخلي کرامت مراد نه اخلي. تاسو کلیپ به ما ته راولې وو څلور پنځه منټه تاسو یو کلیپ کړو زور نه اسباب مراد اخلم. بیا ما خوا ته مفتي صاحب کلیپ مونږ سره شته پر ریکارډ باندې تاسو په آواز باندې وو. بیا مفتی صاحب حکیم صاحب چې دراړه زموږ منځ کې خبرې بهرحال بیا په تحریر کې نه جوړې دي دیو ناستې کې وادي ما ورته وویل ما ته مفتی صاحب حکیم صاحب دغسې به وکړو پیر صاحب ته زما طرف نه دغسې پیغام ووایه چې بیا به خپلو کې کینو ګپ شپ بولو پلل به دا موضوعات دغسې پرېږدو که یو موضوع دغسې چې ستاسو د علماي دیوبند سره په هغې کې ظاهراً اختلاف راځي دننه ستاسو ورسره مقصد دی د هغې نه مونږ نه یو خبر خو دغسې وکړي تاسو مغه په میډیا مو وایي مونږ به هم نه وایو. دا موضوع به که تاسو لرئ مخکې هم دا وو خو زمونږ ستاسو دغسې اختلاف د دې مسایلو د وجې نه تاسو یې میډیا ته وایي مونږ به هم نه وایو مسایل به په دې ځای دفن شي. بیا په دې ورځو کې یو خبره تیره شوې وه تیره شوې وه تقریبا سږ کال دوه هفتې مخکې زر دې مفتي صاحب تیرېدمه دې مفتي صاحب خوا ته زه راتاو شوم او ردیو په هغه کومه موضوع باندې مناظره وه په هغې والي سره زما دوه درې خبرې وې. دیو ما ته یو تحریر راوویستو چې ستاسو دستخط ور باندې ما ته ویل ته دې ته دستخط وکړه په هغه کې شرایط به دیو سره شاید ورسره وي چې پیر صاحب به دغه طرف نه نمایندوی دې طرف نه به ته نمایندوی په منځ کې محمد رحیم کلامي لیکلی او مفتي عبید صاحب لیکلی وو.
ما ورته ویل چې څنګه خبره کې قسم دې پیر صاحب د پنځپیرانو سره دوه مناظرې زمونږ ته شوې دي شرایط لیکل شوې دي صرف ماته چې د خبره رااله پیر دره بس بیا دوه ځل کال وکړه ماته تر اوسه کېږي د خبرې نه ما ورته زه نه روسته کېم په لاله مغې سره خبرې دي روسته کې پیر صاحب ته وجب خلاره او به د مجلس وکړو د ما بس دوه درې ځل کال وکړو ما دته ویل په ریکارډ باندې ورسې ما ورته د پنځپیرانو د تاریخ لږ وروسته کې بس طریقه باندې بس پیر صاحب دې سره بکینو زموږ مجبوره کوي یوه هفته بیا په دې کې تله راتله ما ورتل پیر صاحب نه تاریخ والا درې څلور ورځو کې تاریخ راکړي بس کېبه نو بس بیرانو ته مونږ وزګار شو پاریخ شو نن هم زموږ مجلس ته نه خو نیتو او نه هم دا و چې مونږ د تاسو سره کېږو باز وکړو یا څه په نیت کې و دغسې خبره دغسې جوړه شوله د دې هم شاید نیت به صحیح و غلط به نه و مقصد به یو اتفاق راتلل دي چې پیر صاحب نن مجلس زموږ په هغه بنیاد باندې جوړ شو دغه ماره خبرو وضاحت وکړو مخکې به انشاءالله